بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره 16 نمبر لیکچر ده د MS Office 2013. نو کولاو بکو World 2013. نن به کوو references. په references نن کوو caption, index او table of authorities. فرست نمبر موږ سره د caption. نو caption سره لپاره یوز کیږي. کیپشن موږ اصل کې یوز کوو څنګه چې موږ مخکې ټیبل اف کنټینټس ویلو همدغه شانته کې دا هم یوز کیږي، خو دا به د پیګر یوز کیږي. لکه فار ایگزامپل زه یم چې لیکل کوم از ایکوال ټو رینډ بریکټ سٹارټ کلوز انټر F4 په پرس کو چې لیکل ټیکسټ انکریز شي. ترټین پیج لیکل وشو. فرض کا زه یم چې دا اونلی پیج کوم دی ته ټیبل اف کنټینټس راسي خالی کوم. او زه دې ځګین کې یو پیګر اډ کوم او پیګر به تاسو مخکې الریډي په انسرټ کې ویلي چې موږ دلته کې راشو او په انسرټ کې ما راواغسته شیپ. فار ایگزامپل یم دا شیپ راواغست او دا انسرټ کوم دلته. کله ناکله به تاسو ګورئ په کتابونو کې اکثر شیپ هم ورکړی د کمپیوټر شیپ وي یا داسې د میډیکل هغه کې د کډنی شیپ وي، داسې د هر څیز یو شکل یې ورکړی وي، شیپ یې ورکړی. دا شیپ په اوس راشو ریفرنسز ته. په ریفرنسز کې به دا انسرټ کیپشن کې اډ کړو په پیګر نمبر 1. دا اتوماتیک راځي د پیګر نمبر 1 ورته. فرض که نور شیپس هم داسې وي، اکثر دا وي په کتابونو کې تاسو به وینئ دا اکثر وي. انسرټ شیپ پکچر مطلب هم راغستی شو، یو شانته څیز دی ټولو. فرض که دا مې راواغستو او رالو ریفرنسز ته. ریفرنسز کې مې دا څه کوم پیګر نمبر 2 شو. دا دغه شان مونږ تصویران هم راغستی شو او دغه شانتې مونږ چې کوم ډایګرام وي پیجز کې کمپیوټر کې په هر څیز کې چې هغه هم داسې راغستی شو د پکچر په ذریعه باندې. انسرټ یا زه به یو انلاین پکچر هم راواخلم. فرض که ما کمپیوټر سرچ کو په دې کې د مستدارال فار ایگزامپل ماته دا کمپیوټر راواغست انسرټ مې کو. لږ به وړوکی کړو. نو داسې موږ دا هم راغستی شو. ته زه دغه ورکوم ریفرنس ته به راشم. ریفرنسز ته دلته به څه ورکوم پیګر نمبر 3 په خپله دا راواغستو. اوکې به وکړو. داسې موږ ډېر ښه پیګر کریټ کولی شو، راغستی شو. زه به فست نمبر پیج ته راشم او څه به کوم انسرټ ټیبل اف پیګرز ته به راشم. دا هم سمپل دي چې کوم داسې راځي ډېر ښه ستاسو خوښه ده چې کوم تاسو اپلای کوئ یا اپلای کوئ. اوکې به وکړو. سمپل ده. زموږ سره پیګر نمبر 1 په کم پیج دی؟ په 2 پیج دی. پیګر نمبر 2 په کم پیج دی؟ په 3 پیج دی. پیګر نمبر 3 په کم پیج دی؟ په 4 پیج دی. کنټرول د کیبورډ نه د لیفټ کلیک داسې کلیک کو نو پیګر نمبر 1 ته هم داسې راورسوي. داسې زه کلیک کوم چې پیګر نمبر 3 باندې ما ورسوه نو پیګر نمبر 3 ته څه کړم راورسوه. ٹھیک ده؟ نو موږ داسې یوز کولی شو. دغه شانتې مخکې تاسو ته ما ویلي وو اپډیټ سره لپاره یوز کېږي. نو اپډیټ د دوه طریقو لپاره استعمالیږي. فرض که یو دا چې دا ما ډیلیټ کو داسې او رانه مې څه مې کړم اپډیټ، نو واپس مې څه کولی شم دا اپډیټ کولی شم. او بله دا چې پکې نیو ایډ کړم. پریویس لیکچر کې ما الریډي ډسکس کړی و، دلته نه ډسکس کوم. دغه شانتې بل دی کراس ریفرنس. نو کراس ریفرنس مخکې په انسرټ کې مونږ سره ډسکس کړی و. دلته به راشو ریفرنسز ته. په ریفرنسز کې به دا هم بالکل سیم د پیګر شانتې کار کوي. فار ایگزامپل زما سره ټایټل دی لکه فرض که یو شو ریم، دا به ایډ کو په لیول نمبر 1 کې. دغه شانتې سکرول ډاون دلته مو سره دی روم، دا به ایډ کو 2 کې. هر تاسو چې هر لیول ورکوئ نو پرابلم، هر یو ورکول شي تاسو. دغه شانتې بل زموږ سره دی چې سټوریج ډیوایس، دا به هم سلیکټ کو داسې او ایډ به کوم.
3 کې فرض کړه 8 کو دغه شانتې مونږ ډېر شی ورکولی شو فرض کړه دې کې زموږ سره هم دی چې انفارمیشن ټیکنالوژي دا مې څه کړه سلیکټ کوم او 1 کې مې دلته ایډ کو هیډینګ نمبر 1 کې هیډینګ او لیبل یو څه دی ښه فرض کړه دې کې ما کلیک واغست د فورن ابوز ما تاسو ته ویلو چې ټیبل اف کنټینټ چې څنګه کار کوي بالکل سیم هم دا داسې کار کوي کراس ریفرنس ترانه په کراس ریفرنس کې موږ څه ورکړی دي هیډینګ هم ورکړو هلته کنه هیډینګ دلته څه کو دا کریټ کو اوس رین منځ کله کلیک کم دا انسرټ کم دا سیل ته بس شي دا انسرټ پښې دې کې به کرسر وترو او انټر وکړو یعنی موږ لاندې راکوس کی بیا روم انسرټ انټر بیا سټوریج انسرټ انټر او انفارمیشن ټیکنالوژي انسرټ کلوز وکړو دا نو جست موږ ته څه وکړو هغه دادی موږ ته داسې راوړو زموږ سره هغه ټایټل شوی کنټرول پلس لیفټ کلیک ریم ټاپک ته بوزي داسې کنټرول پلس لیفټ کلیک روم ته بوزي او دا شانت موږ هر یو ته داسې بوتلی شي انفارمیشن ټیکنالوژي ته داسې کلیک کو دا موږ دې لپاره یوز کوو په دې کې ډېر څیزونه دي کراس ریفرنس کی نور دی بک مارک ان نوٹ فوٹ نوٹ اکویشن فیگرز نو اند نوٹ ا فوٹ نوٹ په پریویس لیکچر کې بیګا موږ ویلی وو نو دا تاسو ته بک مارک هم انسرټ کړل ته کې ویلی وو دا بک مارک نو دا تاسو د پاره نه اسایمنت شو دا به تاسو خامخا هر یو سټوډنټ کوي امون ته به را لېږئ په پښتو لیکچرز ګروپ کې بک مارک فوټ نوٹ اند نوٹ په تاسو خامخا وکړئ او کمنټ کې موږ ته را سند کړئ دغه شانته کې موږ الریډي اوس وکړو پیګر څنګه یوز کیږي نو فرض کا پیګر باندې ما کلیک کړو پیګر موږ دا راغستو کنه زه فرنٹ پیج ته ځم واپس دې ځای کې کوم دا کریټ کوم نو پیګر نمبر 3 انسرټ دغه شانتي پیګر نمبر 1 انسرټ پیګر 2 انسرټ کلوز دا د موږ سره هغه پیګر دال کنټرول پلس لیفټ کلیک هغه ځکه ته مرسي سم چې مخکې موږ الریډي ډیسکس کړو دغه شانته به تاسو لازمي بک مارک وکړئ نوٹ ا فوټ نوٹ په تاسو لازمي وکړئ امونږ ته ویډیو سند کړئ ریفرنسز ترالو په دې بل مو سدي چې مارک انټري هم دې لپاره وی چې کله تیسیس مونږ ګورو یو بوک سټډي کو انګلیش وی هغه هر قسم بوک وی مونږ سټډي کو او هغه کې زمونږ یو لفظ یو ورډ داسې چې خوښ شي اکثر د خلکو یو ورډ خوښيږي خپل ډېر زبردست ورډ دی وای او هغه مونږ ځان ته په یو پیج باندې کو نوٹ کوو تی هغه ورډ چې کوم دی ځان څه لیکو نو څنګه به لیکو فار ایگزامپل زه من چې دا وانټ لفظ زما خوښ شو زنده عزت دې کې نسه کما اوچت کما او ځان دې په پیج کې اډ کما څنګه چې مونږ په یو دغه کې ګورو بوک ریډ کو ایو لفظ ته موږ کوم نوٹ کو په خپل کافي کې دا شان کار دا کوي نمال ته کلیک کو وان تراله مارک انټری کې دلته غلي اتوماتیک دا راغی څنګه دا مارک دا مارک شو دا شان دا سایت ته کوي اوس بل کوم ځای کې دي زما چې دا بیفور دا د هم څه کو دلته کې مارک کو سلیکټ پکې او جست لیفټ کلیک دلته مارک دا شان دلته کې دا غون سنټنس سما خوښ شو دي پورې سلیکټ مارک ټول ټاپک موږ داسې کولای شو او داسې یو سنټنس هم شو او ورډ هم شو مارک داسې مونږ ډېر شی راغستی شو فرض کړه ماته دا راواغستم دا به څه کو جست دا بلته کې کلوز کو اوس په دې کې د پاراګراف مارک چې کوم دی دته پاراګراف مارک ویل شي سمبل دا اوس هم اتوماتیک اکټیویټ کیږي دا به څنګه ان کو اف کو دا به دې ځګین کې مخکې الریډي ویلې و دا دې ځګین راسي اف کو اوس فرنٹ پیج ته راوړل به څه کو انسرټ کو به کنه چې موږ دا انسرټ کو نو ته به انسرټ انډیکس ته راشو انسرټ انډیکس باندې بلته کې سمپل کلیک کو داسې نه پس رااله دو کالم کې دا رااله موږ ون کالم کې هم راوستې شو کنټرول پلس زد
انسرټ انډیکس دا دلته مونږ ته وایي چې څو کالم کې پکار دی رینج په 1 کالم کې پکار دی یا 3 کې 1 کې پکار دی بس اوکې دا به داسې راشي ٹھیک ده او هغه پیج به ته لیکلی وي ښه چې بیفور چېرته و 3 نمبر پیج باندې و دغه شانته کې بل دا سنټینس چېرته کې و 4 نمبر پیج 6 نمبر پیج او 2 نمبر پیج داسې مونږ ډېر شی ورډز راغستی شو دلته کې داسې یوز کولی شو او اپډیټ خو الریډي مونږه پریوس لیکچر کې ووایو فرض که دا یو مونږ څه کوو ډیلیټ کو داسې دې نه څه کوو واپس اپډیټ کوئ کوي دغه شانتې څنګه چې موږ دا مارک انټري وایو بالکل سیم ټیبل اپ اتھارټیز دی یعنی مارک سایټیشن په دې کې هم موږ داسې ورډز راجمع کوو مارک سایټیشن تر علامه فرض که زه یم چې زما فار ایگزامپل ورډ خوښ شو او سیکا مارک همدغه کم سیم مخکې چې موږ کومه طریقه وښوده همدغه طریقه دې هم ده زه یم چې دې ځای پر مې دا خوښ شو مارک بل کوم ځای کې وي دا یې مارک نه کړو که نه فرض که داسې دا ما مارک مې کلوز کو اوس دلته کړم فرنٹ پیج ته دا به څه کم هم ته به راشم دا سیمبل به دې آپ کم دا به دې هایډ کم واپس به راشم ریفرنس ته په ریفرنس کې بل ته راشم څه ته انسرټ ټیبل اف اتھارټیز ته دې باندې به جسټ اوکې کم داسې او سوري دلته هم کلیک اغوستم دې ځای کې دا اوکې شو کنټرول پلس زیډ وکړو دې ځای کې پکار دی اوکې دا کیسز هغه حالتونه شو فار ایگزامپل مې راغسته په کم پیج دی په 2 نمبر پیج دی فار ایگزامپل دا ټول سنټنس چې کوم راغسته دا په کم نمبر پیج دی په 3 دغه شانته 6 او 5 څنګه چې موږ ټیبل اف کنټینټس ویلو بالکل سیم همدا دي امید د تاسو پوه شئ وي د کی اپډیټ نو اپډیټ خو موږ 3-4 ځله وایو فرض کړه دا مونږ ډیلیټ کوو واپس یې کوو اپډیټ کوي دا سمون دا اپډیټ کولی شو امید ده چې تاسو به پوه یئ خو اسایمنټ په خامخا راسیند کوي تاسو باقي کلاس به ان شاء الله سبا اخلو د الله په امان